یو کس تاسو کړی دی چې د سر وخته خرڅول څنګه دي وای زمونږه خورځي خرڅ کړي او پاغي باندې لوخي غستلې دي د دې استعمال وسنګ دی جواب داده چې د زنانه د سر یخته خرڅول د پکار نه دي وجه دارا چې یو خدای د انسان د بدن یو ټوکړه ده د انسان د جسم نه یو حصہ ده او انسان چې کوم دی دای خرڅ په اتفاق د علما سره چې کوم دی دغه د یو جز خرڅ او دارنګ دغه بدن وړ خرڅول د ناروا دي حرام کار دی سیوا دی صورت نه چې کله سړی غلامی چې غلامی نه بیا څوک خرڅول شي دا سړی خرڅول شي یا وینځ بیا خرڅول شي لیکن نور د انسان ډیر اشرف المخلوقات دی مکرم دی ولقد کرمنا بني ادم ولهذا د خرڅول هغه پکار نه دي او یو په دی وجه باندې چې دا یخته د خلک بیا غلط طریقې سره استعمالي دا د نورو یختو سره یو ځکه بیا پای کې بیا په نورو زنانو په سر پسې هغه لګي نو اسنه چې په دی وایید کې سړی راشي چې لعن الله الواسره والمستوصله نو دا د ګناه کار دی او د ګناه په کار کې تعاون کول منه دی ولا تعاون علی الاثم والعدوان دیو بل سره تعاون د ګناه په کار کې د ظلم په کار کې مکوي نو لہذا زما د علم مطابق زما د ذهن مطابق د دې خرڅول هغه په کار نه دی والله اعلم